اکثر د پختو د پختنو وینه ولې تویږي پنجاب یا دام زمګرونه دي خو همیشه چې بلاست کېږي زمګ په پختون کې ولې کېږي زه چې نن کم کلی تم تلې ما نو همدا یو خبره شوې ده بلکې د خلکو جذبات خدا سي وچه چا خلکو په کې دعاګان هم کولې چې خدایا پنجاب کې داسې حالات راولې خدایا په غي باندې وکې ودخ وجه د خپل او د پردې ده پختون پردې ده بد نظر ته ګوري پختون پردې ده په بد نظر نه په هیڅ نظر پرته ده په دې ملک کې تب خپل اهمیت جوړه او یا کالو کې خو تعالی تش نوم درک دې خبرو ته سوچ پکار دی هغې سره موږ خپل حقوق ګټلې دي موږ خپل حقوق نه راکوي دلته پاکستان کې دوه قسمه قومیتونه دي یو هغه قوم دی د چا دپاره چې پاکستان جوړ شوی دی نور هغه قومونه دي څوک چې راغونډ کړي دي او هغې خلکو ته کینولی دي بدقسمتۍ نه موږ پښتانه په هغې قام کې راځو موږ د دغه ریاست ما وختي مووی چې ریاست سړی وایي چې ریاست مور دی بدقسمتۍ نه زموږ د پښتنو هغه مور مهره ده هغه خپله نه ده هغه مهره مور ده هغه په موږ خفه کېږي نه هغه زموږ په وینو نه مړېږي هغه په دې شیزونو نه مړېږي نو ډېر لوی جدوجهد دی خو دا په اتفاق کېږي دا د پښتنو په بیدارۍ کېږي دا خو چېرې موږ غواړو چې موږ د خپل تپوس وکړو خپله پښتنه وکړو په دې کېږي او داسې دا نه شته چې موږ به ټوپک رالو یا موږ به په جړ نه چې موږ تش دونم بیداري وښیو چې موږ خپل تپوس وکړو چې بای ولې مثال دا پرون څه د پاسه سل کسان شهیدان شوي دي دوه سواله دي ډېر اسان چا شهیدان کړل ولې شهیدان د دې دوه جواب د موږ ته راکړي زموږ ټولې مسلې حل کېږي لهذا زما دا تمه ده چې اوس هم وخت چې پښتانه د اتفاق وکړي